سلام دوستانو د ځینو مایندو پلورنو یوه لویه ستونزه دا ده چې بچی بې نظمه دي بچی بې ترتیبه دي بچی بې دسپلینه دي بې پلانه دي بې تقسیم اوقاته دي بې مهالویشه دي بې هدفه دي بس روان دي مخ ته ځي په دغه برخه کې غواړم څو مسلې درسره شریک کړم دوستانو اول دا چې ډېر کوشش وکړئ چې دغه بې نظمه ماشومان دغه بې دسپلینه ماشومان دا بې تربیته او بې پلانه او بې پرنسیپه ماشومان او بچی ډېر انتقاد نه کوي ډېرې ونه رټئ ډېرې سپک نه کوي او ډېرې تحقیر نه کوي ماشومان بې نظمه ماشومان چې هر څومره تحقیر سي هر څومره انتقاد ترې وسي هر څومره دوی تر کره کتنې لاندې راسي هر څومره دوی نقد سي په هماغه اندازه نور هم بې نظمه کېږي یو کوشش وکئ له وهلو ټکولو نه مخنیوی وکئ وهل ټکول کله هم په نظم او ډسپلین کې کومک نسي کوئ او که احیانا تاسې په دې باور یې چې کومک کوئ سي هغه کومک چې تاسې پرې باور لرئ هغه ډېر موقتي او لنډمهاله کومک ده یعنی ډیر دوام نسی کولای ماشومانو ته د اصول او قوانینو په اړه خبرې وکړي ماشومانو ته قوانین او دسپلین ورزده کړي ګورې کورنیو خویندو ورونو او میندو پلرونو ماشومان باید نظم زده کړي ماشومان نظم له مور نه او له رحم نه راوړي ماشومان تاسو ته ګوري ماشومان تاسو ویني خلک ویني هغه باید هغه ته باید ورزده کړو هغه باید نظم وبیني تر څو منظم شي تاسو خپل قانوني تاسو خپل با نظمی تاسو خپل با دسپلینی تاسو خپل هر څه په ترتیب کوئ د تاسو بچی دیو خبرو ته ګوري د تاسو بچی تاسو ته ګوري که تاسو سیګریټ وای خپل بچی ته نه سویلی چې سیګریټ مه وهه که تاسو دروغ وای خپل بچی ته نه سویلی چې دروغ مه وایه ځکه چې ماشومان تاسو ته ګوري د ماشومانو لپاره تر ټولو ستر ښوونکی تر ټولو ښه تر ټولو مقدس تر ټولو سپېڅلی تر ټولو ارزښمن کس مور او پلار ده که مور سیګریټ وهله که پلار سیګریټ وه که مور دروغ ویلې که مور نظم نه درلوده که پلار دسپلین نه درلوده که مور ترتیب نه درلوده که پلار قوانین نه رعایتول دی هم هماغه شی کوي دی هم هماغسې روزل کېږي او دی هم هماغه کار کوي د نظم په ارزښت یې پوه کوي د نظم د ارزښت په اړه خبرې ورته وکوي ورته ووایي چې نظم مهمه ده نظم ارزښت لري نظم کومک کوي نظم مرسته کوي نظم ګټور ده د نظم ګټې له بې نظمۍ نه ډېرې دي له هماغو لومړیو شوبو له ماشوم سره کار وکوي ډېری میندې او پلورونه په دې باور دي چې ځه زوی به مې اته کلن سي بیا به منظم سي ځه زوی به مې شپه کلن لور به مې شپه کلنه سي بیا به منظمه سي لور به مې واده وي کې بیا به ترتیب او با دسپلینه سي زما باور دا ده چې له ډېر کوچنیوالي او ماشومتوب نه په دغه برخه کې له خپلو بچیو سره کومک وکوئ له همغه اول نه یې ورسره پیل کړئ مهالویش او د مهالویش جوړول هغه هم د میندو او پلرونو په وسیله یا په همکارۍ یا په هدایت په ځانګړي ډول که ماشوم خپله مهالویش جوړ کړي دا د ماشوم په نظم او دسپلین کې د سره کومک کوي سي هر څومره چې ماشوم په مهالویش عمل وکړي هر څومره چې ماشوم د یو مهالویش طبیعت وکړي هر څومره چې ماشوم په یو تقسیم اوقات او یو مهالویش مخ ته لاړ سي په هماغه کچه په هماغه اندازه نظم او دسپلین ډېرېږي په هر کار کې او په د هر کار لپاره باید ماشوم ته دا ورزده کړو چې دلیل باید ولري هغه کار چې ماشوم کوي باید په دې پوه شي دلیل یې څه ده که نه هر کار به کوي هر چیرته به مصروفي په هر کار به مشغولي او هر څه چې له وس کېدل کوي به ماشوم ته دا باید ورزده کړو چې هر کار د کولو نه ده هر څه ته هر ځای د تللو نه ده هر خبره د اورېدلو نه ده هر چا سره ګرځېدل لازم نه دي ماشوم باید دا زده کړي چې چیرته کوم کار د څه دلیل او د څه موخې په خاطر اجرا کړي هغه هر څومره چې میندې او پلرونه له خپلو ماشومانو سره د بې نظمۍ او بې دسپلینۍ او د نظم د نشتون په اضرارو او عواقبو له خپلو بچیو سره خبرې وکړي په هماغه اندازه د ماشوم نظم د ماشوم دسپلین او د ماشوم ترتیب او انضباط سمېږي که واقعا غواړئ چې ماشومانو با دسپلینه کړي خپله هم با دسپلینه سي او د بې دسپلینۍ ضررونه او عواقب هم درته وایي ماشوم باید هدفمند وروزل سي هدفمند انسانان معمولا منظم هم وي